اوكي وز زو دبل جيم طرفتا اوكي سليت مكي دي كنا سليت خجي خا خا اوكي دونه مود ازي رشتيا وای سونه مود پس هم سليت لاست یاغست ریو شل کاله پس خو مر اگست نه ما خود مر فهم سنا او خیر دا خو خپل دوله سوکالو خجي خا خا وز بزدا سبه ما سپلینګ صحیح دا هغه بتا سولی کای خجي الیفنت ديك بس لغا سلوين سبالي زما دس خط تلك دا صحيح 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 اوكي دان سنا تو خايو سنا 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 ایلیفنٹ زما خیال جوڑا ہو اوکے وگنے والے جھڑکڑی بھی نہ کھولے صحیح آسٹریلیا آسٹریلیا ما دا رائټینګ یار وا د خلې د کستم کې کنه د زکه داسې لیکي چې موږ پاتې آی اے پکې مسیږي نو موږ د پاتې نشته د زکه چې ازر موږ سره استاذي کوي نه نه دا څه باندې کې یو یو بلی بیا را نام کیږي کنه هو سپیرو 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 ما خو ستاسو نه غلطه کوم چې ها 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 یار رائټینګ Embassy. جدا جدا لکھا ازہر خان دا چالاکی کی منہ سرا آو کنے زکو خود میں تیز ہیں پدی بس پوچھ نہ غلط E M A B double S I Y Y بس دا دے Y Y دا دری شاتا ہوں نہیں دا اوکے نیکسٹ اوکے دا فری دا فوٹول چھی سائیکل بانی سائیکل تا سائیکل چلو لی جنے وڑ کو لے کے نہ مگورا دادا ہم شارٹ کٹ لیگی ڈھیر نہ آیا لگ گیا زم پلا سوچ کو ما لا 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 ای ہج تا زما سٹوڈنٹ یو تا مس وے نو دا ٹائم تا سم سی کر مو گس نو نو فن دا رومن کی میں زما خیر لے بی آئی مان ہیر شو وائے وائے غلط او سائیکل کوشش کو مگر نجیبا